په افغانستان کې د جنکو منځنۍ درجه سکولونه د مارچ په 13مه نیټه د طالبانو واکمن کېدو وروسته په لومړي ځل د خلاصېدو څو ګڼټې پس د طالبانو په امر د نامعلومه نیټې پورې بیا وتړلې شول. طالبان وایي دی وخت اړتیا لري چې د اسلامي قانون او شریعت له مخې د دوی لپاره یو طرحه جوړه کړي. خو د افغانستان مذهبي سکالران او زیولس وایي چې د هیواد په سکولونو کې مخلوط نظامي تعلیم نشته. د جنکو لباس د شریعت او کلتور سره سمون خوري او په نصاب کې د لواندې نه دینی علوم شامل دي. دا کار په شری لحاظ درست کار نه دی، شریعت سره مخالف کار دی، ځکه چې تعلیم په شری لحاظ یو فریضه ده، وجیبه ده، په هر نر او ښځه باندې دا فرض ده. دغه بندیز په حقیقت کې د 1 میلیون نجونې په افغانستان کې د یو فرض دی ادا نه منع کوي. د پاکستان د کراچۍ دارالعلوم مشر مفتی تقی عثماني په افغانستان کې د طالبانو مشرتابه هبت الله اخونزاده څخه د یو خط د لارې په افغانستان کې د جنکو د تعلیم لپاره د خونځو پرانستلو غوښتنه کړې. نوموړي په دغه خط کې ویلي چې د ښځو د مسلو لکه علاج، تعلیم او خیر ښېګڼې د کارونو لپاره تعلیم یافته میرمنې د ملک مهم ضرورت دی. اوس خلک دا خبره مونږ ته بانه کوي او خلک دا جواز جوړی چې یاره گویا که دا چرته اسلام چې دی یا علما چې دی دوی چرته مخالف دی یا د جنکو د تعلیم په دغه کې رکاوټ دی. نو مفتی صاحب هم په خپل خط کې دا ویلي دي چې تاسو اغیارو ته او دی بارنو خلکو ته دا موقع مه ورکوئ په دې وړه خبره باندې چې هغوی د اسلام په باره کې یاره د امارات اسلامي په باره کې یو غلط تاثر قائم کی. نو زما خیال دی په دې کې هیڅ بدیت نشته، د علماو کردار پکې مخکې مو وسم دی او انشاءالله دینه پسم شته او انشاءالله دا کوي په خپل کردار. د 13 اگست په 15مه په واک کې د راتلو وروسته افغان طالبانو د هلکانو او تر شپږم ټولګي پورې د جنکو سکولونه خلاص کړي وو. خود شپږم ټولګي پورته خزینه زده کوونکو ته یې سکولونو ته د ورتلو اجازه نه ورکړي. سیلونکي وایي پاکستانی علما وخت په وخت د افغان طالبانو حمایت کړي ځکه چې مشرانو یې د دې هیواد په مدرسو کې سبقونه ویلي دي. دی وایي باید د پاکستان علما په افغانستان کې د جنکو منځنۍ درجه سکولونو پرانستلو لپاره یو منظم مهم شروع کړي. او هغه منظم داسې چې لیکل په دی وشي، وینا په دی وشي او باقاعده د شریعت او د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یا د اسلام د لومبني دور د علماو بیانونه او داغي رائے مخې ته راولي. دویم دا چې دی له پکار دی چې الته کې تګ وکي، هغه خلکو سره کینی، د طالبانو مشرانو سرم کینی او د طالبانو کشرانو سرم کینی او اغي په دې خبره باندې تیار کی چې زنانو ته د تعلیم حق ورکړي شي. د ماشومانو د خیر خیګړې نړیوال تنظیم سیودی چلډرن د اپریل په 20مه خپل یو تازه راپور کې ویلي چې د طالبانو لخوا د منځنۍ درجه جنکو سکولونو د تړل کېدو له وجې 80% خزینه زده کوونکي د زده کړو څخه محروم شوي دي. ادارې دا هم ویلي چې د افغانستان په 1,00,000 جنکو کې اوس 8,50,000 جنکۍ د سکولونو څخه بهر دي. عبدالرزاق وایس اپ امریکا، ډیوه نیوز، پېښور.